ما ویل سندره بدمنی روړی اختر راغلی خود وینو په باران کې راغلی قدرمنو دل تر سره هنرمند هم ناس ته دین علاوه د دې کلی شاعران صاحبان هم په دې پندال کې چکم دینو ناشته کوي یو شاعر را سره موجود دی سره خبرې ترې کو چې د کم دی دی او د څومره وخت نه شاعر کی السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم سره او د کم دی سره تعلق ساتئ زما نوم فیض محمد او تخلص می فیضان دی او د اکبرپورې د جبې سره ته جبې جبه دوزی سره تعلق ساتم درته وای چې سب وای راته بس او سو غزل بدته وای ما مننه د هغه کس اړونامه نه راځي د هغه کس اړونامه نه راځي هغه د چا چې هیڅ پخ نه راځي او د کور د رزق برکت مې وته د کور د رزق برکت مې وته سو ورځې وشوه چې میلمه نه راځي د کور د رزق برکت مې وته سو ورځې وشوه چې میلمه نه راځي او شعر دی چې زچ ځواني چرته پکار راولو زچ ځواني چرته پکار راولو بیا دا وختونه په بنده نه راځي زچ ځواني چرته پکار راولو بیا دا وختونه په بنده نه راځي او په خوشحالو باندې دې هر وخت راځي په خوشحالو باندې دې هر وخت راځي لور خور دې چا کرا خفه نه راځي مهرباني مهرباني په خوشحالو باندې دې هر وخت راځي لور خور دې چا کرا خفه نه راځي او شعر دې چې زیا و دود شپه ورځ لولما زیا و دود شپه ورځ لولما مال خو بل وظیفه نه راځي او شعر دی چې پختون زړګې نظر انداز کم څنګه پختون زړګې نظر انداز کم څنګه زه څنګه ورشم چې هغه ناراضي پختون زړګې نظر انداز کم څنګه زه څنګه ورشم چې هغه ناراضي او حالات چې ګورم نو قیامت ته جوړ دي حالات چې ګورم نو قیامت ته جوړ دي د وخت په هڅه فیصله ناراضي حالات چې ګورم نو قیامت ته جوړ دي دا وخت په هڅه فیصله نه راځي او فیضان د خپل عادت نه جاروزی ولی د یار به گیله نه راځي بس څومره وخت تاسو شاعری کوئ زه تقریبا 2010 نه د 2000 نه 2000 نه سو شقیم کړو چې تمه نه مینم نو بس بات خو هر بوټي ونه هر څه مطلب دا خو دا به هر حال احساس پکا دا ودا باندې کله راغله ها دا ودا باندې کله راغله او اصل کې خبره دا ده چې دا خو وخت سره د وړوکوالي نه سړی کې دغه مصیبت او دغه جراثیم کوي نو وی کنه خبره دا ده چې احساس پکار دی هغه د ژوند سره هم مینه پکار ده د انسان سره هم مینه پکار ده ډیره دې ته مهرباني د وخت راکول خوشاله شو ډیره دې ته مننه بیا د خوږ زړونو ټکور دی پوجره کې څومره ګرم ټنګ ټکور دی پوجره کې پوجره کې فرق د هان او د نوکر نه وي دلته کې ار سړی د سری رور دی پوجره کې د لاسونو پړقایو دل بیا ډیر مننه